د 1919 کال د فبرورۍ شلمه د افغانستان پاچا امیر حبیب الله خان د نورستان ولایت ګلګوش سیمې ته د استراحت لپاره تللی و. د ورځې ښکار وکړ او د شپې ناوخته د خوب لپاره خپلې خیمې ته ستون شو. ساتونکي یې له خیمې ګرد چاپېره تاو دي او پیره کوي. شپه چې پخه شوه ناڅاپي د خیمې له منځ نه د ډز یو سخت غږ پورته شو. له همدې غږ سره ټول ساتونکي ورخطا کیږي او د پاچا خیمې ته ځانونه رسوي. په خیمه کې ګوري چې پاچا په سر باندې په مرمۍ ویشتل شوی دی. له همدې سره په افغانستان کې د امیر حبیب الله خان واکمني ختمیږي او په ځای د هغه زوی امان الله خان واک ته رسیږي. دا داسې وخت دی چې انګریزانو تازه په تازه اوله نړیواله جګړه ګټلې وه. د افغانستان خارجي سیاست یې د ګندمک تړون په اساس له 40 کلونو راهیسې په خپل کنټرول کې اخیستی و او له دې هر څه سره سره د پښتنو په قبایلي سیمو کې په خلکو سخت ظلمونه هم شروع کړي وو. امان الله خان واک ته له رسېدو سره سم په خپله اولنۍ وینا کې اعلان وکړ چې نور د ګندمک تړون نه مني او برطانیې ته یې خبرداری ورکړه چې باید د افغانستان په مسلو کې نور لاس ونه وهي او افغانستان خودمختاره پرېږدي. خو برطانیې دا خبرداری د نوي پاچا په توګه د هغه یوه معمولي خبره وګڼله. امان الله خان سمدستي په عیدګاه کې له دیني عالمانو نه فتوا واخیستله او د انګریزانو په خلاف د جهاد او د افغانستان د خپلواکۍ د اخیستلو اعلان وکړ. خو کیسه له همدې اعلان سره ختمه نه شوه بلکې له همدې اعلان نه شروع شوه. اوس پوښتنه دا ده چې ګندمک تړون کې اصلا څه داسې وو چې افغانستان یې انګریزانو ته حواله کړی و یا له خپلواکۍ مخکې په افغانستان کې انګریزانو څه کول او رول یې څه و. راځئ نن په همدې اړه ځان پوه کړو چې غازي امان الله خان د افغانستان خپلواکي څنګه وګټله او له خپلواکۍ وروسته غازي امان الله خان له کوم سرنوشت سره مخ شو او ولې. د نږدې 200 کاله مخکینۍ خبره ده. هغه وخت چې انګریزانو د هندوستان ټوله خاوره په خپل کنټرول کې اخیستې وه. د انګریزانو او روسانو ترمنځ سیالۍ روانې وې او دا سیالۍ په دې وې چې کوم یو ملک به په اسیا کې ډیر ملکونه او ساحې تر خپل تسلط لاندې راولي. مثلا په اسیا کې دا ټوله خاوره د روسیې په لاس کې وه او دا ساحه بیا د برطانیې تر کنټرول لاندې وه. هغه وخت دا دواړه ملکونه په دنیا کې تر ټولو طاقتور ملکونه ګڼل کېدل. خو برطانیه دا ویره لرله چې روسیه به انګریزانو ته په هندوستان کې مشکلات جوړ کړي او روسان برطانوي هند ته له یوې لارې رسېدلی شول او هغه لاره د افغانستان وه. یعنې په 1839 کال کې افغانستان هغه خاوره وه چې روسیه او برطانوي هند یې سره بیل کړي وو او یو بل ته نږدې کېدلی نه شول. همدا هغه وخت و چې د دواړو ملکونو کوشش کاوه چې افغانستان تر خپل تاثیر لاندې وساتي ترڅو له مخالف خوا سره ملګرتیا جوړه نه کړی شي. دواړو ملکونو په شاوخوا سیمو کې خپل جاسوسان هم ځای په ځای کړي وو ترڅو د یو بل له پلانونو نه ځانونه خبر کړي. خو په 1838 کال کې انګریزانو یو څه معلومات ترلاسه کړل چې د افغانستان امیر دوست محمد خان له روسانو سره ملګرتیا شروع کړې ده او په دې اړه هم اطلاعات پیدا کړي چې امیر دوست محمد خان له روسیې نه د وسلو اخیستلو غوښتنه هم کړې ده او دا وسلې په دې خاطر غوښتل شوي چې د سیکانو پاچا رنجیت سنګ سره پې جګړه وکړي. رنجیت سنګ دا وخت د انګریزانو تر ټولو نږدې ملګری و. په همدې خاطر یو کال وروسته یعنې په 1839 کال کې انګریزانو اراده وکړه چې په افغانستان باندې حمله وکړي. 12,000 هندي او برطانوي پوځیان د بولان درې او کوټې له لارې افغانستان ته راننوتل او کندهار یې ونیو. له همدې لارې غزني او بیا کابل او جلال آباد ته هم ورسېدل. انګریزانو له ځان سره شاه شجاع هم راوست او تش په نوم یې قدرت ته ورساو. نو ټول اختیارات او واکونه له انګریزانو سره و دا وخت. خو انګریزان ډیر زر د افغانانو له سخت مقاومت سره مخ شول. د امیر دوست محمد خان زوی وزیر محمد اکبر خان دلته یو ډیر مهم قدم واخیست او هغه دا و چې ټول افغان پوځیان یې سره راټول کړل او د برطانویانو په خلاف جګړه شروع کړه. تر ټولو اول د انګریزانو افسران ټارګټ کړل. په دوی کې تر ټولو مشهور مکناټن و چې په خپل ځای کې د وزیر محمد اکبر خان لخوا ووژل شو. د مکناټن وژنې په برطانیه باندې سخت فشار هم راوسته. د جګړې 3 کاله دوام وکړ او بالاخره د 1842 کال
په اکتوبر کې انګریز پوځیان بیرته په شا شول او هندوستان ته وتښتېدل. په دې جګړه کې سلګونه افغانان او انګریزي پوځیان ووژل شول او بالاخره برتانویانو پکې سخته ماتې وخوړله. خو دا اخیری ځل نه و. له دې 14 کاله وروسته یو ځل بیا انګریزانو په افغانستان باندې د یرغل لپاره ځان آماده کړ او دا ځل هم د انګریزانو د یرغل دلیل هماغه پخوانی و، یعنی افغانستان سره د روسیې نزدېکت. اصلا کیسه له هغه ځایه شروع شوه کله چې د 1888 کال په جولای کې روسیې افغانستان ته یو ډیپلوماتیک ټیم ولېږه او دا په دې معنا وه چې روسیان به له دې وروسته په افغانستان کې د سفارت په وسیله خپل کارونه مخته وړي. خو دا ټیم د افغانستان په خوښه نه و راغلی، بلکې د یو نابللي په شکل افغانستان ته داخل شوی و. دا وخت په افغانستان کې امیر شیر علي خان واکمن و. امیر شیر علي خان که څه هم کوشش وکړ چې د روسیې ټیم بیرته له افغانستان نه وباسي، خو زور یې پرې نه رسېده. انګریزان چې په افغانستان کې د روسیې له دې میشن نه خبر شول، نو له امیر شیر علي خان نه وغوښتل چې اوس به موږ هم افغانستان ته خپل ډیپلوماتیک ټیم لیږو او هلته به کار مخته وړو. خو امیر شیر علي خان د برطانیه دا پیشنهاد ونه مانه او ورته وویل چې افغانستان کې د برطانیه ډیپلوماتان نه منو او نه یې پرېږدو. له دې سره سره هم انګریزانو کوشش وکړ چې خپل ډیپلوماتیک ټیم افغانستان ته ولېږي، خو په خیبر دره کې دا ټیم ودرول شو او له همدې سره انګریزانو د 1888 کال په نومبر کې په افغانستان باندې د شاوخوا 40,000 پوځیانو په وسیله حمله وکړه. دا حمله په خیبر دره، کورما او کوټه کې د افغان پوځیانو له سخت مقاومت سره مخ شوه. دلته امیر شیر علي خان له روسیې نه د انګریزانو په مقابل کې د کومک غوښتنه وکړه، خو هغوی ورسره هیڅ رقم کومک ونه کړ. جګړه روانه وه، انګریزانو هره ورځ د افغانستان نوې سیمې نیولې. په همدې وخت کې امیر شیر علي خان په مزار شریف کې د زړه د حملې له وجې وفات شو او په ځای د هغه زوی محمد یعقوب خان پاچا شو. محمد یعقوب خان په دې خاطر چې انګریزان د افغانستان نورو برخو ته ونه رسیږي له برطانیه سره یو معاهده وکړه او همدا هغه معاهده وه چې انګریزانو ته یې لاره برابره کړه چې د تل لپاره په افغانستان کې پاتې شي او افغانستان کنټرول کړي. پوهېږئ د دې معاهدې نوم څه د ګندمک معاهده. اصلا ګندمک معاهده چې د 1890 کال په می میاشت کې د محمد یعقوب خان او انګریزانو لخوا امضا شوه، د افغانستان د اشغال یوه ستراتیژیکه لاره وه چې برطانیه ته استفاده وکړه، بلکې دا په مستقیم ډول د افغانستان د اشغال معاهده وه. دا د ګندمک د معاهدې متن دی. په دې کې خلاصه ټکي دا دي چې افغانستان به د انګریزانو له مشورې او اجازې بغیر له هیڅ بل هیواد سره ملګرتیا نه کوي. برطانیه په افغانستان کې خپل دایمي نمایندګان ځای په ځای کوي او په دې معاهده کې تر ټولو مهمه خبره بیا دا ذکر شوې ده چې د خیبر دره، کورما، پیشین او سیوی سیمې به د امانت په توګه د برطانوي حکومت تر ادارې لاندې پاتې کیږي. د دې معنا دا وه چې دا سیمې به یو وخت بیرته افغانستان ته سپارل کیږي او د دې ټولو په بدل کې به امیر محمد یعقوب خان ته د کال 80,000 پاونډه هم ورکول کیږي. یعنی په 80,000 پاونډه باندې د افغانستان ازادي خرڅه شوله. دا تصویر هغه وخت ښیي چې امیر محمد یعقوب خان له انګریز کیوناري سره د ګندمک تړون کوي. له دې تړون سمدستي وروسته په کابل، هرات، کندهار، جلال آباد، لغمان او نور ولایتونو کې خلک راپاڅېدل او د افغانانو او انګریزانو ترمنځ سختې خونړۍ جګړې شروع شوې چې سلګونه افغانان او برطانویان پکې ووژل شول. بالاخره په 1881 کال کې انګریزان په دې سلا شول چې عبدالرحمن خان د افغانستان د امیر په توګه ومني. برطانویانو امیر عبدالرحمن خان ته شرط کېښود چې که د ګندمک تړون ومني نو دوی به خپل ټول برطانوي عسکر له افغانستان نه وباسي. په همدې خاطر امیر عبدالرحمن خان مجبور شو چې له برطانویانو سره د ګندمک تړون بیا هم ومني. له همدې سره د افغانانو او برطانویانو ترمنځ جګړه ختمیږي، خو د افغانستان د خارجي سیاست ټول واک د برطانیه لاس ته غورځېږي. یعنی جګړه په دې شرط ختمه شوه چې افغانستان به د انګریزانو له اجازې بغیر له بل هیڅ ملک سره ملګرتیا نه کوي او د افغانستان د پښتونخوا ډېرې سیمې به د امانت په توګه بیا هم د انګریزانو په لاس کې. په مقابل کې به انګریزان له افغانستان سره مالي کومکونه هم کوي او د ګندمک د همدې تړون په اساس به افغانستان بیا هم د برطانیه مستعمره وي. له دې 12 کاله وروسته په 1893 کې بیا انګریز موټیمو ډیورند کابل ته راځي او په امیر عبدالرحمن خان باندې د همدې ګندمک تړون او نورو سندونو په اساس د ډیورند د فرضي کرښې د حدودو د معلومولو لپاره یو سند لاسلیک کوي. د ډیورند کرښې د موضوع په اړه موږ یو تفصیلي ویډیو هم جوړه کړې ده، که تاسو نه یې لیدلي په دې ویډیو کې لیدلی شئ او د یوټیوب په لاندې ډسکرپشن کې هم لینک شته دی.
خو د ګندمک تړون له امضا کېدو نه 38 کاله وروسته چې کله د امیر عبدالرحمن خان لمسی امان الله خان واک ته ورسېده نو اعلان یې وکړ چې نور د انګریزانو د ګندمک تړون په رسمیت نه پیژني او افغانستان یې د یو آزاد هیواد په توګه اعلان کړ. اصلا امیر عبدالرحمن خان چې په 1901 کال کې مړ شو نو زوی امیر حبیب الله خان واک ته ورسېده او واک ته له رسېدو سره سم یې له انګریزانو سره هماغه ژمنې تایید کړې چې د هغه پلار امیر عبدالرحمن خان له انګریزانو سره امضا کړې وې. په همدې خاطر انګریزانو هم امیر حبیب الله خان ته مبارکي ورکړله او د خپلو کومکونو ډاډ هم ورسره ورکړ. د امیر حبیب الله خان په وخت کې لومړۍ نړیواله جګړه هم شروع شوه او هغه وخت د افغانستان لپاره تر ټولو سخته فیصله بیا دا وه چې افغانستان به له کوم خوا سره ودرېږي، ځکه چې عثماني سلطنت چې ډېر اسلامي هیوادونه هغه وخت ورسره ولاړ وو، هغوی د انګریزانو خلاف ودرېدل او که افغانستان هم ورسره یو ځای کېده نو مسله جنجالي کېدله. په همدې خاطر امیر حبیب الله خان تصمیم ونیو چې په جګړه کې به بېطرفه پاتې کېږي او له همدې سره افغانستان په اول جنګ جهاني کې بېطرفه پاتې شو چې تاریخ لیکونکي د امیر حبیب الله خان دا فیصله د افغانستان د ویجاړۍ د مخنیوي لپاره یوه ډېره مهمه او ګټوره فیصله ګڼي. خو په 1918 کال کې نړیواله جګړه ختمه شوه. که څه هم انګریزانو په دې جګړه کې ډېر تاوانونه ولیدل خو بیا هم دا جګړه د برتانویانو په ګټه تمامه شوه. له دې یو کال وروسته په 1919 کې د افغانستان امیر حبیب الله خان د نورستان په کلګوچ سیمه کې د یو نامعلوم شخص لخوا ووژل شو. لا تر اوسه هم معلومه نه ده چې امیر حبیب الله خان چا وواژه او ولې وواژه، خو خیر د هغه جنازه جلال آباد ته راوړل شوه او له ښخولو مخکې ورور نصرالله خان په جلال آباد کې ځان د افغانستان د امیر په توګه اعلان کړ. هغه د شپږو ورځو لپاره د افغانستان امیر و، خو څنګه چې له جلال آباد نه کابل ته ورسېد هلته د خپل وراره امان الله خان لخوا ونیول شو او زندان کې واچول شو. له همدې سره په افغانستان کې اماني دوره شروع کیږي. هو د امیر حبیب الله خان زوی امان الله خان همدلته واک ته رسیږي. امان الله خان د خپل پلار د مړینې په 9مه ورځ په لومړۍ وینا کې دا وعده وکړله چې افغانستان به د دنیا د نورو ملکونو په شان په کورنیو او بهرنیو مسایلو کې آزادي. هغه وویل هیڅ بهرني هیواد ته به اجازه ورنه کړم چې د افغانستان په کورنیو او بهرنیو چارو کې لاسوهنه وکړي او که داسې وکړي نو سر به یې په توره غوڅ کړم. هغه په همدې وخت کې د انګریزانو سفیر ته هم اشاره وکړه او ورته وویل چې ته پوه شوې. د انګریزانو سفیر ورته د سر په خوځولو سره وویل چې هو پوه شوم. د امان الله خان هدف دا و چې له دې وروسته به انګریزان د افغانستان خارجي سیاست کې ګوتې نه وهي، افغانستان ته به نه وایي چې له کوم ملک سره ملګرتیا وکړي او له کوم سره یې ونه کړي. د 1919 کال له مارچ میاشت نه وروسته امان الله خان په خپلو ټولو ویناو کې د ازادۍ اخیستلو اعلانونه وکړل. ورسره جوخت یې د خپلو اصلاحاتو او مطبوعاتو مشاورینو ته لارښوونه کوله چې خلکو ته له بېلابېلو لارو د خپلواکۍ د اخیستلو پیغامونه ورسوي. خو له دې ټولو سره سره هم انګریزانو د افغانستان بشپړه خپلواکي نه منله او د دې لپاره یې د ګندمک تړون خپل دلیل یاداوه. په همدې خاطر امان الله خان مجبور شو چې د 1919 کال د می میاشت په 3مه په ټول افغانستان کې د انګریزانو په خلاف د جهاد اعلان وکړي. خو دلته یو مشکل موجود و او هغه مشکل دا و چې د افغانستان پوځ دومره زیات نه و او کوم پوځ چې و هم هغه د انګریزانو لخوا حمایه کېده. نو په دې پوځ باندې له انګریزانو سره جګړه کول ناممکن کار و. له همدې وجې امان الله خان د افغانستان په ټولو ولسونو باندې غږ وکړ چې راپاڅي او د انګریزانو په خلاف جهاد کې برخه واخلي. په ځانګړي ډول د افغانستان دینی عالمانو او قومي مشرانو ته خطونه ولیږل چې خلک د انګریزانو په خلاف د جهاد لپاره تشویق کړي. خو په دې برخه کې تر ټولو مهم خلک هغه وو چې د ډیورند کرښې شاوخوا ته پراته وو او دا ځکه ډیر مهم وو چې انګریزان په دغه قبایلي سیمو کې عملاً موجود وو او خلک یې له مشکلاتو سره مخ کړي وو. مثلا د وزیرستان او خیبر درې نه ورهاخوا دلته چې څومره پښتانه وو د انګریزانو لخوا پې سخت ظلمونه او تشدد هم کېده. دا جرنیل یار محمد وزیر نومیږي. هغه وخت په وزیرستان او شاوخوا سیمو کې د انګریزانو ټول فعالیتونه له نږدې لیدلي دي. هغه د خپل وخت ټول یاداشتونه په دې کتاب کې لیکلي دي. جنرال یار محمد لیکلي موږ د امیر عبدالرحمن خان او امیر حبیب الله خان په وختونو کې په خپله پلرنۍ خاوره باندې انګریزانو سخت ځورولي او کړولي وو. کورونه یې راته وران کړي وو او مالونه یې راته له باروتو سره په اور کې برید کړي وو. جنرال یار محمد وزیر او ملګرو یې له هماغه اوله وخته چې کله انګریزان وزیرستان، خیبر او نورو سیمو ته ورغلي وو او هلته یې خپلې چاوڼۍ جوړې کړې وې د انګریزانو په خلاف جګړه شروع کړې وه. د هغوی پوځیان
او پوستې ټارګټ کولې. خو کله چې امان الله خان په ټول لر او بر افغانستان کې د خپلواکۍ او جهاد اعلان وکړ نو د جرنیل یار محمد وزیر او ملګرو لپاره دا تر ټولو غټ زیری او د خوشحالۍ خبره وه، ځکه چې دوی د امیر عبدالرحمن خان د واکمنۍ راهیسې کلونه د همدې اعلان په تمه شپې او ورځې تېرولې. د امان الله خان دې اعلان دوی ته ډېر زیات قوت هم ورکړ. له دې وروسته د پښتونخوا په ټولو سیمو کې د جرنیل یار محمد ملګرو او اکثرو پښتنو د امان الله خان د جهاد ملاتړ وکړ او په هر کور باندې یو کس جبري کړ چې د انګریزانو په خلاف به له لښکر سره یوځای کېږي او جهاد ته به ځي. او له همدې سره د افغانستان او انګریزانو ترمنځ د تاریخ درېیمه جګړه هم شروع کېږي. امان الله خان داسې پلان ونیو چې په انګریزانو باندې به یوه حمله د مومندو او افریدیو په وسیله د ننګرهار له لارې وکړي تر څو د خیبر دره او پېښور ته یې ونیسي. دویمه حمله یې د خوست له لارې تنظیم کړه چې وزیرستان او د قرم ایجنسۍ په خپل کنټرول کې واخلي. او درېیمه حمله یې د کندهار له لارې برابره کړه تر څو د چمن، پېشین او د ګلستان ساحو په ګډون د بلوچستان نورې سیمې هم له انګریزانو نه زر تر زره ونیسي. په همدې شکل جګړه شروع شوه او تر ټیک یوې میاشتې پورې دوام وکړ. په دې موده کې افغانانو له انګریزانو نه ډېرې ساحې بیرته ونیولې، تاوانونه یې هم ورواړول او ډېر عسکر یې هم ورته ووژل. انګریزان له دې مخکې په نړیواله جګړه کې هم سخت تاواني شوي او ستړي شوي وو، نو د نورې جګړې وسه یې نه لرله. په همدې خاطر مجبور شول چې افغانانو سره مذاکرات شروع کړي. له دې سره امان الله خان هم دا باور لرلو چې له جګړې سره په خوا کې ډیپلوماسۍ او مذاکرات هم کولی شي چې افغانان خپلو اهدافو ته ورسوي. او انګریزان رامات کې د جون میاشت په اولو ورځو کې د افغانستان او برطانیې ترمنځ په راولپنډۍ کې مذاکرات شروع شول. له ډیرو جنجالونو او د مسایلو ښکته پورته کولو نه وروسته د اګست په 8مه د دواړو خواو ترمنځ یوه موافقه نهایي شوه او په دې موافقه کې بالاخره د انګریزانو دا ومنله چې افغانستان به له دې وروسته یو آزاد ملک وي او خارجي سیاست کې به نور برطانویان کار نه لري. او د برطانیا او افغانستان ترمنځ دا هوکړه د 1919 کال د اګست میاشت په 19 نیټه په رسمي ډول د تطبیق وړ وګرځېدله. همدې سره په ټول افغانستان کې د غازي امان الله خان لخوا د ازادۍ جشنونه ولمانځل شول او افغانستان له هر لحاظه یو خپلواک هیواد شو. په همدې خاطر تر اوسه پورې افغانان هر کال د اګست 19مه د افغانستان د خپلواکۍ د بیرته اخیستلو د ورځې په توګه لمانځي. خو اوس پوښتنه دا ده چې د غازي امان الله خان د افغانستان لپاره د خپلواکۍ له اخیستلو وروسته ولې له واکه ایسته کړی شو؟ اصلا نړیوال څېړونکي د غازي امان الله خان دوره په دریو برخو باندې ویشي. اوله برخه یې د ازادۍ اخیستل او په دنیا باندې ځان منل وو. دویمه برخه یې په افغانستان کې دننه اصلاحات راوستل وو او دریمه برخه یې د غازي امان الله خان د واکمنۍ وروستي وختونه دي چې په څه ډول له واکه ایسته کړی شو. نو غازي امان الله خان چې کله له انګریزانو نه خپلواکي واخیستله سمدستي په دې لټه کې شو چې د دنیا له نور ملکونو سره روابط جوړ کړي. روسیه اولنی ملک و چې د افغانستان خپلواکي په رسمیت وپیژندله او له هغې وروسته نور هیوادونه هم افغانستان سره د ملګرتیا لپاره تیار شول. له دې وروسته د افغانستان دننه اصلاحات شروع کړل. پیل یې په افغانستان کې د یو ملي دولت له جوړولو وکړو، یو داسې دولت چې تر کلونو کلونو پورې دوام وکړی شي او په هیڅ حالت کې هیڅوک د ماتولو وسه هم ونه لري. د دې لپاره په 1923 کال کې لویه جرګه راوغوښتله چې مشري په خپله امان الله خان کوله. په دې لویه جرګه کې د افغانستان لومړنی اساسي قانون هم تصویب شو. هو د افغانستان د تاریخ اولنی اساسي قانون همدا و. په دې اساسي قانون کې راغلی و چې افغانستان کې د غلامۍ اصول ختم شوي دي، څوک په چا باندې نور ظلم او تیری نشي کولی او د چا ملکیت او حق هم نشي خوړلی. ډیرو نړیوالو او داخلي ریسرچرانو په خپلو کتابونو کې دا اساسي قانون یو ډیر عالی او د عصر مطابق ګټور قانون ګڼلی دی. غازي امان الله خان به ویل چې د ملت جوړونې لپاره په ټولنه کې د ښځو رول، د ښځو تعلیم او کار تر هر څه ډیر مهم دی او ښځو ته باید د یوې ټیټې طبقې مسلمان په توګه ونه کتل شي. په همدې خاطر غازي امان الله خان د نارینه‌و د مکتبونو سربیره د ښځو لپاره هم مکتبونه جوړ کړل او ابتدایه زده کړې په ټول هیواد کې جبري کړې.
خلکو ته د بهرنیو ژبو د زده کولو لارې چارې هم برابرې کړې. په ټکنالوژۍ، زراعتي او عصري علومو کې خلکو ته د زده کړې زمینه هم برابره کړله. همدارنګه ډېرو ځوانانو ته فرصتونه برابر کړل چې نورو ملکونو لکه ترکیه، فرانس، جرمني او ایټالیې ته د زده کړو لپاره لاړ شي. غازي امان الله خان کوشش وکړ چې افغانان د تعلیم او پرمختګ له پلوه باید د دنیا له نورو ملکونو نه شاته پاتې نشي او د همدې مقصد لپاره له نورو هیوادونو سره روابط هم جوړ کړل. د وسلو، ټکنالوژۍ او د افغانستان د عصري کېدو لپاره له نورو ملکونو سره قراردادونه هم وکړل. غازي امان الله خان په ترکیه کې له نوي نظام چې کمال اتاتورک مشري کوله ډېرې ښې اړیکې جوړې کړې وې. د دوه اړخیزو همکاریو په برخه کې ځینې قراردادونه هم ورسره امضا کړل. دوی دواړو د خپلو هیوادونو د پرمختګ او عصري کولو لپاره یو شان فکر او پلان لاره. له دې سره جوخت غازي امان الله خان په همدې لړ کې له روسانو سره هم ملګرتیا جوړه کړله. په 1921 کال کې د روسیې او افغانستان ترمنځ د ملګرتیا یو تړون هم امضا شو. دې تړون امان الله خان ته دا فرصت ورکړ چې د افغانستان د عصري کولو، د وسلو ترلاسه کولو او نورو اصلاحاتو د رامنځته کولو لپاره نور په انګریزانو باندې تکیه ونه کړي. او پوهیږئ دا ټول هر څه انګریزانو له نږدې نه تعقیبول او هیڅ خوند یې هم نه ورکاوه. اصلا انګریزانو تر دې وخته پورې هم نه غوښتل چې افغانستان د پخو وسلو او ټکنالوژۍ باندې سمبال شي او کله چې افغانستان دومره پیاوړی شي او بیا له روسیې سره هم ملګری شي نو د برطانیې لپاره یو لوی سرخوږی او خطر جوړولی شي. دا هماغه ویره وه چې انګریزانو له کلونو راهیسې له روسیې نه لرله. په همدې خاطر دا ځل د افغانستان د نظام د کمزوري کولو لپاره له یوې بلې ستراتیژۍ نه کار واخیست او هغه ستراتیژي دا وه چې انګریزان باید په دوو برخو کې د افغانستان خلک د امان الله خان په ضد راوپارئ. اول یې د ډیورند کرښې دواړو خواو ته د غازي امان الله خان په خلاف پروپاګنډا شروع کړه. دوی به قومي مشرانو، ملکانو او مخورو خلکو ته پیسې ورکولې چې د غازي امان الله خان په ضد خلک ولمسئ او خلکو ته ووایي چې امان الله خان د افغانستان د فرهنګ بدلولو کوشش کوي او دا خبره په خپل انګریزي لیکوالان هم تاییدوي. د انګریزانو دویم پلان دا و چې دیني عالمان تشویق کړي چې په خلکو کې دا اوازه خپره کړي چې امان الله خان غواړي د افغانستان خلک بې دینه کړي او غربي فکر په افغانستان کې تطبیق کړي. په همدې خاطر یې خلکو ته وسلې او پیسې هم ورکولې چې د امان الله خان په خلاف راپاڅېږي. دا ټول مسایل برطانویانو په خپله هم تایید کړي دي چې د غازي امان الله خان د واکمنۍ د کمزوري کولو لپاره له بېلابېلو ستراتیژیو کار اخیستی دی، په ځانګړي ډول استخباراتي فعالیتونو نه. د هندوستان د تاریخي اسنادو د ثبت په یو مرکز کې ځینې اسناد دا ښیي چې انګریزانو د امان الله خان د واکمنۍ په وخت کې په افغانستان کې دننه څومره جاسوسي فعالیتونه کول او د انګریزانو د دې ټولو فعالیتونو په نتیجه کې په 1928 کال کې دیني عالمانو، قومي مشرانو او ملکانو د غازي امان الله خان په خلاف خلک راپاڅول او لمسون ته یې وهڅول. په دوی کې یو هم حبیب الله کلکانی و چې په بچه سکاو هم یادیږي. هغه چې په کابل باندې څنګه حمله وکړه، له همدې سره په افغانستان کې داخلي جنګونه شروع شول او دا جنګونه هم یو کال پورې روان وو. له یو کال سختو کورنیو جګړو وروسته بالاخره په 1929 کې غازي امان الله خان فیصله وکړه چې واک پرېږدي او افغانستان نه بهر لاړ شي او له همدې سره د غازي امان الله خان واکمني د هماغو خلکو د پاڅون له امله ختمیږي چې هغه ته یې د انګریزانو نه د خپلواکۍ د اخیستلو په بدل کې د غازي لقب ورکړی و. خو که هر څه وو، د افغانستان د ملت جوړونې، پرمختګ، عصري کولو او روښنایۍ یو ډېر مهم فصل نیمګړی پاتې شو او دا ټول هر څه چې وشول د بهرنیو لویو قدرتونو ترمنځ د رقابتونو له وجې وشول او په نتیجه کې افغانستان د نورو ملکونو نه شاته پاتې شو. د جګړو زور او د نورو په اوږو باندې قدرت ته رارسېدل دلته میراثي شول او له بده بخته چې دا سلسله اوس هم روانه ده. دا وه زموږ د نن خپرونه. هیله ده چې دا خپرونه به هم ستاسو د نورو خپرونو په څیر خوښه شوې وي. د دې ویډیو ټولې سرچینې د یوټیوب په لاندې ډسکرپشن کې په یو لینک کې پرتې دي. تر بلې خپرونې د الله په امان.